له تشویش او اضطراب څخه څنګه ځان خلاصولی شو؟ په نننۍ بوخته نړۍ کې تشویش او اضطراب زموږ د ژوندانه یوه برخه ګرځېدلې، خو په عمومي توګه تشویش بده خبره نه ده او ځینې وختونه نه یوازې موږ له خطره خبروي بلکې دا انګیزه هم راکوي چې د خطرونو ارزونې ته چمتو وو. همدارنګه انسانان د بریالیتوب لپاره لږې اندېښنې او تشویش ته اړتیا لري، خو ډېره اندېښنه کولی شي د هغوی د ژوند کیفیت او بڼې باندې منفي اغېزه وکړي. تشویش یا اضطراب په حقیقت کې د فشار څخه ډک وضعیت ته د بدن طبیعي غبرګون دی. د پوهانو په وینا دا حالت کیدای شي د ویرې او ډار سره په ګډه د انسان په ماغزو کې د یو لړ عواملو له امله لکه وراثت، چاپیریال او کیمیاوي تعاملات له امله رامنځته شي. د زړه ضربان، د ساه اخیستلو کچه، ناقراري او د تمرکز ستونزې د ورځني اندېښنې عامې نښې دي. خو له دې سره سره د تشویش اختلالات ښایي په هر شخص کې په بېلابېلو ډولونو سره څرګند شي. په دې معنی چې ښایي یو کس د معدې له ستونزې څخه شکایت وکړي، خو بل کس د ناڅاپي ویرې یا ګډوډۍ او فکرونو څخه شکایت وکړي. باید په یاد ولرئ چې عادي ورځنۍ اندېښنې د تشویش اختلالاتو څخه توپیر لري. کله چې تشویش او اندېښنه تر هغې کچې زیاته شي چې د کنټرول وړ نه وي او د ژوند کیفیت ګډوډ کړي، په داسې حالت کې ورته ناروغي او تشویش اختلال ویل کیږي. د اضطراب په ځینو عامو اختلالاتو کې د تشویش سره مل، ډار او ناڅاپي ویره، له صدمې وروسته خپګان، د جبري شک او شبهې اختلال، د جلا کېدو اندېښنه، کرکه، د عمومي او د ټولنیزې اندېښنې اختلال شامل دی. که څه هم د صدمې وروسته اختلال او د جبري شک او شبهې اختلال اوس د جلا رواني موضوعاتو تر عنوان لاندې طبقه بندي شوي، خو دواړه د تشویش سره ورته نښې لري. د تشویش د درملنې لارې چارې: د تشویش درملنه د بېلابېلو کلینیکي میتودونو له لارې لکه د یو ارواپوه سره مشورې او د اعصابو د کیمیاوي انډول د ساتلو په موخه د خپګان ضد درملو په واسطه کیدای شي، خو په ورته وخت کې یو لړ خورا ساده او طبیعي میتودونه هم شته چې د تشویش په له منځه وړلو کې خورا ګټور دي. یو کس کولی شي د ورځني عادتونو لکه فزیکي تمرین، خوب او خوراکي رژیم په تنظیمولو سره د تشویش سره مبارزه وکړي. همدارنګه یوګا او د بشپړ سکون حالت غوره کول د تشویش د کمولو موخه ګټوره ثابتېدلی شي. فزیکي تمرینونه نه یوازې د بدني روغتیا لپاره ګټور دي بلکې په رواني روغتیا هم ډېره ښه اغېزه لري. په 2014 میلادي کال کې د یوې څېړنې موندنې ښیي چې د تشویش اختلال هغه کسان چې لري د منظم او دوامداره فزیکي فعالیت په ترسره کولو سره په دې توانېدلي چې پراخه کچه د اندېښنې او نښو له ودې څخه مخنیوی وکړي. فزیکي تمرین کولی شي د یو کس پام له هغه څخه بل لور ته واړوي چې هغه یې په اړه سودا لري. د فزیکي تمرین په پایله کې د زړه د ضربان زیاتېدل په ماغزو کې د تشویش ضد کیمیاوي موادو کچه لوړوي. د امریکا د ارواپوهنې ټولنې علمي موندنې ښیي چې منظم فزیکي تمرین د تمرکز او کلک هوډ لامل کیږي، کوم چې د تشویش د یو شمېر نښانو په مخنیوي کې مرسته کوي. د الکول مصرف کم کړئ. له هغه ځایه چې الکول آرامونکی خواص لري نو د 100 ساعتونو لپاره تشویش او سودایتوب کموي، خو علمي موندنو ثابته کړې چې د اضطراب اختلالات او الکول دواړه په ګډه سره مخ ته ځي. په 2018 میلادي کال کې د 3 بېلابېلو مطالعاتو بیاکتنې ښودلې چې د الکولو د مصرف کمول د اضطراب او تشویش کچه راټیټولی سي. د الکول ډیر مصرف د اعصابو د کیمیاوي لیږدونکو یا نیو ترانسمیټر توازن ګډوډوي. د دې کیمیاوي لیږدونکو سم فعالیت د رواني روغتیا ضمانت کوي او د هغې اختلال د اضطراب او سودایتوب د زیاتېدو لامل کیږي. سیګرټ څکول بند کړئ. سیګرټ هم د الکولو په څیر د اضطراب کمولو اغیزه لري، خو په اوږدمهال کې تشویش لا پسې زیاتوي. د کافین مصرف کم کړئ. که چیرې یو څوک په اوږدمهاله اضطراب اخته وي، کافین او هغه خواړه او څښاک لکه قهوه او چای چې کافین ولري د هغه سره ډیره مرسته نشي کولی، ځکه چې څېړنو ښودلې چې کافین د اضطراب اختلالات لا پسې زیاتوي او ځینو چې د هغې کارول بند کړي د اضطراب حالت کې یې ښه والی لیدل شوی.
د شپې خوب د رواني روغتیا یو له مهمو اجزاو څخه شمیرل کیږي او معتبره علمي سرچینو پر دې ټینګار کړی دی چې یو کس باید په یوه شپه او ورځ کې له 7 څخه تر 9 ساعتونو پورې مداوم خوب ولري.